لړا زمون عالمانو ګورا مفتی رفیع عثماني پشان ګلانو ګورا مفتی رفیع عثماني پشان ګلانو ګورا او لړا زمون عالمانو ګورا مفتی رفیع عثماني پشان ګلانو ګورا مفتی رفیع عثماني پشان ګلانو ګورا او لړا زمون عالمانو ګورا مفتی رفیع عثماني پشان ګلانو ګورا مفتی رفیع عثماني پشان ګلانو ګورا او لړا زمون عالمانو ګورا مفتی